د قطر د امیر سلاکار کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې د رئیس الوزرا له لومړي مرستیال، د کورنیو چارو، بهرنیو چارو او د اطلاعاتو او کلتور وزارتونو له سرپرستانو سره لیدلی دي. د قطري چارواکي له ملا عبدالغني برادر سره په کتنه کې ژمنه کړې چې هیواد به یې د افغانستان د سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو چارو په برخو کې خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. دمګړې په افغانستان کې امنیت ډاډمن شوی، خلکو ته د کار زمینه برابره شوې او اوس د دې وخت رارسېدلی چې د افغانستان واقعي تصویر نړیوالو ته وښودل شي. ملا عبدالغني برادر په دې کتنه کې له قطره غوښتي چې په هیواد کې د بندونو د جوړونې، د کانونو د راویستنې او د برېښنا د تولید په برخو کې پانګونې وکړي. اگر به صورت بهینه و دقیق استخراج شوه و بنیادهای حقوقی درست داشته باشه و منافع مردم افغانستان در قراردادها مد نظر گرفته شوه و با عجله صورت نگیره، افغانستان میتونه که از فقر نجات بده، میلیون ها جای کار ایجاد بکنم. سرمایه گذاری در سکتور آب و معدن افغانستان که سکتورهای دست نخورده هستند، یک فرصت بسیار خوب و طلایی برای سرمایه گذارهای داخلی و خارجی است. لبل لوري د اقتصادي کمیسیون په وروستۍ غونډه کې مالیه، مخابراتو او قانونو پټرولیم وزارتونو ته لارښوونه شوې چې د قانونو د راوستنې پر قانون بیاکتنه وکړي. د قانونو او صنایعو خونه پر د قانون بیاکتنه د بهرنیو پانګو د راجلبولو په برخه کې ګټور ګڼي. علاقمندی سرمایه‌گذاران خارجی به ویژه سرمایه‌گذاران قطر در معدن کشور از اهمیت فوق‌العاده برخوردار است، به شرطی که در قوانین جدید منافع بیشتر و تمرکز بیشتر روی سرمایه‌گذاران داخلی هم شود. یو اماراتی شرکت ته د هیواد ځینو هوایی ډګرونو د خدماتي چارو له سپارل کېدو وروسته د افغانستان ته د قطر د ولور پوری چارواکي لومړنی سفر دی.